ژوندۍ اوسېږي مشربه له زړونه د ژوندي کړل زموږ مړاوي هیلې ارمانونه د ژوندي کړل زموږ مړاوي هیلې ارمانونه د ژوندي کړل. السلام علیکم ملګرو یو ځلې بیا زما کلی کوټلي ګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته ریکارډینګ کوو. دی خیر اسره په دې موقع زه په کمر ساري لوکا کې په کوټلي ګلان کې موجود یم. د بیرسټر اورنګزیب مدي اجرا کې دلته د یو مسافر یو ملګری موږ ته د مشر راغلی دی ورسره در زمان مم ویلوړ دی او دې مشر ته څه د زوجه صاحبه وایف چې کومه ده بیماره ده او خپله چې کوم دی نو غریبي ده نو ماته یې ریکوست کړی وای در زمان مم ماته یلي وو پرویز هم راته یلي وو او دې مشر خپل ماته لکه پرون میلاو شوی و نو د چې کوم زوجه صاحبه ته بیماري ده تکلیف ده نوره موقع ده ته زه ویر کوم آبې تا سره پورا پورا ډیټیل شیر کې بیا به پکې در زمان مم خبرې وکړي. اول به زه خیر ده اول به ته وایم. بسم الله الرحمن الرحیم. ما مشرانو کشرانو همزولو چې څومره دې ما په خپلې او څومره دې ما د کلي پورې راورې خلګې ما یې طرفه تاسو ته اول سلام علیکم سلام نه پیسته زه تاسو ته دا یوه خبره کوم چې موږ دای ورور دی د خولې دی د کمر میلې دی چې هغه ته ډېر زیات تکلیفات دی او د کور والا یې ده ځکه چې وړو وړو ماشومان بچي دي څلور ماشوم وړکي دي او یوه هلک دی نو زه تاسو ته د هغې په باره کې دا ریکوست کوم چې موږ د ورور کور والا چې کومه ده ډېره بیماره ده چې ویلې چې بلډ وینه نشته دی نه جوړېږي ورجو دی وینه نه جوړېږي بل په زړه کې چې کوم دي ولونه دي هغه هم ډیمیج دي او بله لکه هغه ډیمیج دي او ټول هغه چې دی که نه تب هم پروسي هغه هم پروسي نو هغې سره ډېره په سیریس کې ده خو لکه واسطې نشته دی د پیسو واسطې نشته چې تر اسپتاله یې ورسوي ویلې چې که هغې باندې دردونه تېرېږي که په هغې باندې څه نقصان روسي په هغې باندې هر یوه واقع وروسته خو دا برداشت په دې وکړي چې چاته سوال کول نه شي او نه کنه چا سره د هغې پیسې مدد څوک دمر نه شي کوي که څوک وکړي یا ته به څوک وکړي په کلي کې یا چې لاس ویرکي شل ویرکي لاس په لاس زرونه خو څوک نشته خو یا دوه سوه یا درې سوه ویرکي په هغې باندې هغې ګزاره نه کېږي او بل تاسو ته به د هغې ډېر الله تعالی تاسو ته اجر دیر کړي چې څوک ته چا د سره مدد وکړو نو ځکه چې یوه زندګي بچ کول ده یې زندګي بچ کول ده که نه نو زه د هغې په باره کې د موږ سره اوسي دی په کمر سر کې د موږ سره اوسي نو زه تاسو ته د دې سودیر په باره کې ډېر زیات هغه کوم نمای سودیر ده زه ما نمبر ټلیفون نمبر مې شته دی که نه ما دغه ځای کې زمن مې شته بچي مې شته دی او خویندې مې شته هغه شته خیره تاسو هغې ته رسوي که چا د واسطه څه کېږي لکه چې هغه مو تاسو ته په دې دنیا مو الله تعالی دې کامیابه کې مو کوي او هغې دنیا کې مو ته الله تعالی کامیابي در کړي چې چا په هغې کېدی په هغې دنیا کې مو په اجر الله تعالی دې اجر در کړي او زه تاسو ته ریکوست دا کوم چې که لږې وي که ډېرې وي او د دې ورور سره مې مدد وکړي او دې سره تاسو ته زه دا کاغذونه در ښیم دا د ټول د اسپتال د اسپتال کاغذونه دي یو دا نه ویني وي کاغذونه دا غټ فایلونه دي که نه یې وینې پکې شته دی هغه پکې شته تاریخونه پکې شته دی چې کوم کوم تاریخونه تیوري دوړي هغه ټول پکې شته دی نو ډېره مو یو وکړو اخیری چې کوم ویزیټ یې کړی کلینیک دا 26/9/2020 مو نه ویزیټ یې کړی شوته ور دی چې کوم دا علاج دی میډیسن دی دا وغیره یې لیکلي دا ټول فایلونه دي دا ټول دي دا ټول فایلونه دي دې رور سره دې مشر سره به خبرې اترې کوي در زمان مخه پوره تفصیل ده ته وي شورتلی او دته بم دینه د ټول فایلونه مو تر وډی ز لغاسه د کمر سر تر ختلې ومه دوی اکسری دي سن ما د بیرسټر سه دي زه تر غلې ومه دوی اکسری دي د ګورو د پښو غا ختم دي در زمان ما دی پرویز دی مو ته دا ریکوست وکړي چې دلته کې مو سره یو لگا دا بنه دام دو مشر را تیاد کو چې دا اوسیږي اوس خپل کور ولې بیان وکړي دا په کې بیان وکړي او بس به که نور څوک مدد ور سره کوي دا په کې خپل ټلیفون نمبر هم په کې ویر کی هغه سره ډایرکټلی کانټیکټ کوي چې خامہ مشر ته ته موقع در کوم ټول نو شبیته ما غاو کې کانټیکټ خو څو دا در مو درې وړو ویو په لاغه دی بالله من شیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم امام مشرانو کشرانو عزتمنو ما پهلا اپریشن چکور ولاو کو نو هغه مو تندته بیا مر ولما زړه پرشن پرشن به ته په دوا والو نه باندې دوا مو ته بدل کو ملي کو وو سا هغه ته مسالې ډېر شوي ما دا نشم برداشت کولا نه او با پکې وشوي زړې پرسي شي بدن یې وینه نه جوړي بر پرشن شو غري شو ما ته دی باندې ځو لکه تکلیف او مسالا دا کاتو سو مو سه دا ان دوا کو نه حل کلا بچی دي څه بچی بول بچی بچی می سلو وړ کی دی غلطه سالور وړ کی یو الګ ستر دی وړ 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 دی ها او ته لکه کور زور سره زه کور د کور چرټ کی ډیفټی کور چرټ کی و سر جی مولی دی مولی
مولی دی نو بس ضرور دغه ته تاسو خپل چې سو لکه میسول فاریاد پیښې کوې در زمان ما پکې خبرې وکړې بل میسول ته خیر ده که چا سره پاند وی کنه ته په موږ بونی وی یا که شبیر بای ته مرو شړې نغا چې څنګه موږ ته داسې په نیمه خپل راو خاتو نه د کسې موږ ته رسېږي یغه خبرې تاسو ټینشن ونه اخلي هغه ونه اخلي او دوی الله دې رضوا دې پوره چې سومره کیږي کنه تاسو ته زو ریکوست کوم چې د سره مدد وکړي د موږ غاټه خبره ده چې د سره ویل چې موږ سره کور کیده ویني ګوري هغه کوي کنه نو په دغه باندې موږ سره ډیر زیاته غاده ښه نو بس دغه دې تاسو خبرې ووري دې در زمان ما پکې خبرې وکي دغه مشر پکې خبرې وکي د ډاکټرۍ چې کوم فایلونه دي لکه پیجونه خو ډیر دي دو تقریبا دی 2014-15 نه د جکومی بیماری دی کی دی دی خور کی دی دی رور چې کومه زوجه صاحب را هغه کې نو دا ټول د اینه د فایلونه دی دا به دا تازه دی او نو دا چې ګوري نو دی باندې یو هټی مون دی لګی دا ټول میډیکل رپورت دا وغیرہ دا په دې کارت کې پروت دی کوشش وکې جی ما د جکوم فیملی او ایمو د کوټ لیکنن او د سلیخانه کې دی فیملی او دا وسې دی خور غریب دی بیمارا کاس دی پورا دی بیواسا کاس دی پورا دونیشن راستاوله نو آغین چی کم دینو زر سٹارٹ 20,000 روپے دی مشر دی چی کم زوجا صاحب دا پور والا دی پورا زبیر کم رور می آغا رونو خویندو تا چی چا موتا دا غسی دا مدد راستی ایتو سو گونده که خار غریبانانو دی پورا بیمارانو دی پورا بیواسو خلگو دی پورا سپیشلی آغا رونو خویندو تا دوا که ویلی جی آغی دی دوا طلب دار خلگ دی خواه بچه شبیر ته بلیدو وو شبیر وای ماته 20,000 روپیا راکې بلګو ان شاء الله چې کوو پرې زه ژوند دا مې بچی ژوند دې ته پدوا کوم مشتم گاوه بار مسافر دی مو یادی کوټ دی کلان اند صالح خان چې څومره مسافر دی دا ټول یې هغه ایم دوت دی او زه چې کوم نه زه صحیح زه کې چې کوم دې کې ضرورت وي زه هغه ایم دوت وي بالکل بالکل نو دا ته کیس چې مو وکړو نو دا لکه داسې دی جنون کیس ته او دا لکه ته زوجه صاحب کوم چې میډیکل رپورت دی مو یو وکړو الله پاک دې ټول مال جوړ ان شاء الله مزید مدد وکړو دې خیر اوسه ډیره مهرباني ډیره شکریا مو سره اوس دې براغ دې سره مو په کمر سر کې دې په پور پور دې سره مو دې دم مدد وکړو شبیر ته زم شکریا دا ټول آسی ډیر خلګي چې پیسې دسی سی او آسی سی مو په خپل ستر ګولې دې شبیر چکم دې الان کې دانه غوړي چې ذات کیمرې ریکارډ کوم خو هغه خلکو ته ریکارډ کی نه چې هغه ته وشي او نور څه نشته بس په خپل سر کوم دا ولې چې خپل بس هغه ته غریب پورت سره سي یره دا خو مو یو ګورې تاسو یې مسافر یې موس رمونات وی هغه مو دا یی وی پیسن چې یره کوم ځای کې ضرورت وی ته یې ویل کوان نو دا تاسو سره نه کړل کې ګمون دی ټول شکریا د کوم شبیر بای په طریقې تاسو کو در زمان مدا دا پریز بای دا بای دا نمبر ویرګه پکې نمبر ضروری دی ټلیفون نمبر دی 0307 570 570 960 960 5 5 دا به زه په دې سکرین مې کوم ډایرکټلی د سره کوم سره کانټاکټ نه کوي د سره ډایرکټلی وکي او څنګه چې در زمان ما خبرې وکي نو بس د مالته کې زمون دی هغه سره کوم نمبر نمبر مو ته پکې ویرګه کوم نمبر دی 0336 9965 64 دی بعد دې نمبر دې زو پورو چې چاسره خپل خو توسره ول ریډي توسره ټول دنیا هغه د موږ په پایګه سیل نشو بالکل جی کنه توسره مداري خبرې دی دا ویډیو چې ډیره نستر او موږ کوم مقصد او د رور سره کسو مدد کوي بالکل جی بس الله دې خوشاله او چې چاسره دې ډیره جوړ دیر کې ان شاء الله سپکې دامه خورو به اجازه ته خورو ده الله حافظ زمونږ